خبرنا شي لو رز ما زقر وما خامهم شتا لك زر كدوس برلي ومبا چرچكو خبر نوم چیخ کرمی پا بام همشتا نوی موسم نوی بحار دے سینی میں اس پر دل گلونا رانا جدا دمین یار دے و مخمی زیوخ کی رو گنا رانا جدا دمین یار دے و مخمی زیوخ کی رو گنا نوی موسم نوی بحار دے سینی میں اس پر دل گلونا رانا جدا غزل مزار شاہ شد و وطن کڑی خدمتنا سلام مشي غني خانه په خیر سلام علیکم تاسو په خیر علي سلام والله خټک تاک تاسو څنګه یې جی روغ جوړه خال الحمدلله تاسو رو مسافر وکړ ما هو جی او 14 سال وکړم سوار لس کال مسافر دی جی جی ته کوم ډیر وړکره غږه که اوسم لا خو ډیر وړکره نه ډیر وړکره وړه سره دلته جی دلته سبق دی ویل دی سبق می لګ ویل دی او تر کوم ځای دی خیر زه د ثوابه د سیمه سره تعلق ساتم کلی نوم خریوال کنه د ثوابه سیمه یاروسین کلی سره تعلق ساتم ته یاروسین جی
ډیر مننه پښتانه ټول نرانی هغه د ارزي الله تعالی دې آباد او خوشاله ساتي د اجمناب ډیر مننه چې دا دونه خپل مخامی جوړ کو او مونږ ټول پښتانه ډیر پدرانه پدناوی راغون کلو او دا پروګرام جوړ کو درته وې غني جی چې دلته پښتانه پیسې ګټي بزان ډیر سختي او ډیر تکلیف دې ژوند تیرې جی خدا سوچ او فکر کوي چې زمونږ دلته کې کورانه دي چېر پکې خېوي تاسو غني چې مونږ دلته کې پیسې ګټو چې مونږ دلته لګو خپل کورونو ته په صحیح ځای لګي لګ نو جی مونږ خدا د دې لپاره د خپل وطن پرې خېري چې زمونږ په وطن کې کومه ډېر مهنت کوو دا غي وسيله مونږ ته نه ملاويږي دا وسيله مونږ ته نه ملاويږي چې سونه مهنت کوو نو د دې لپاره مونږ ټول پښتانه کوشش کوو چې بار راغلي او دا پیسې مونږ دلته ګټو چې دا مونږ خپل ملک په صحیح ځای باندې او په صحیح دغه باندې استعمال شنو ډېر خو ستاسو په لکه خبره ستاسو چې ته یې کول غواړئ نو بس زه خو سویل بایم وې د ټولو پښتنو ورونو وې زه صرف بس دا یو خبر کوم چې خدای پاک د پښتنو کې اتفاق او اتحاد راوړي ته کار کړی شیر نو مو زه شیر وکړم یو شیر وکول غوښتا خاج منا به ته ډالې کو ویلمن مې وصل رانی سي ساکي پرېګ د چزم تپسی دو ورکوی جام مال سیدے ناراضی ډیر خو د چا د زړه د وینو رنگ پکارو د چا د زړه د وینو رنگ پکارو ستا خود خپل خایس کلنګ پکارو دالر او بر پختون با یو شی اخیر دالر او بر پختون با یو شی اخیر ولی پرور خود رور ننګ پکارو او مونږ له اسونه اغه چاله ورکل مونږ له اسونه اغه چاله ورکل د کوم خلکو نه چې څنګه پکارو او هیڅ کمې نو د ظلمو سرونو هیڅ کمې نو د ظلمو سرونو د ادم خان د رباب ټنګ پکارو نو مرګرو راځي مونږ سره بل ظلمه مرګره ناست تلم شروره په خیر علي السلام علیکم جی څنګه حال دي سلام علیکم الحمدلله الله کرم تاسو نوم دي مانم شاین خان دي شاین ده کوم ځای وروړه ازا کوړه خټکی ونی تم دا کوړه خټکی او جی کوړه خټکی ته خوشحال بابا او د اجمل بابا بشک او تاسو پیزلې خاوري او جی بالکل ستر خوشحال بابا قبر لته بالکل او جی لاړو او چې اجمل بابا قبر او جی بالکل تاسو سره نږدې دي خپاوی بالکل جی بالکل او پدې خبرو باندې ډېر ویاړ کوي چې زه داغي خاورې مې چې مونږ ټول په ډېر ویاړ کوي دا زه ابلزنی خبر چې ما سره یو کس ملاو شو د کوهاټ لګیو هغه ما سره کالج کې لکچرار دی نو اسه هغه من تاسو کوشته کوم لا کې نو مرته زه دا کوړه خټکې ما تاسو په خوده کینو کې چې هغه زما د لاس نیو علماء نه چپې کوم زه حیران شوم چې مالک دا ویلي او ته د بابا د کلی یو کنه لو نو بابا دا سه هستی و چې لکه هغه سیاسي ادیب او شاعری لحاظ سره لکه هغه په ډیر پښتون کو ما ډیر عظیم احسان کړی دی او داغه چې کوم مرګ نه هغه اچر هغه شنه هستی بیان شي راتل او ستا سبق ویلې جی ما سبق ویلې دی او سکار کوي زه دلته لیکچر اره ما جی لیکچر اره دلته او جی ژوند څنګه تیری جن جی الله تعالی لاک لاک کرم دی مونږ خو چې هر پښتون ته چې په خپل کور کې د خوشحال بابا د رحمان بابا د ملنګ جان بابا د غنی خان د اجمل بابا دا مزا بابا دا دیوان خام هر تبرک ته پر د برکت ته پر په خپل کور کې کیږي تاسو وای بسرو دا خو اوس دا سه لکه دا حکومتي لحاظ سره لکه دا سه دغه جوړ شو کنه چې زمونږ هغه سلیبس نه هغه پښتو مضمون بالکل ختم کو ټیک شو کنه نو ایمون پښتون قوم چې سمرم دی لکه ما خپل ځانی لکه دا د دې قوم سره لکه مونږ چې کوم ځوانان دي اما کوم ماشومان مونږ سره واړه چې کوم د دې سلمي کوم د اماراتو کې سونه ماشومان اما زیات تر کنیکشن چې دا ماشومان سره بیا پښتون سره خو زیات تر دي خو لکه هغه ایون د دې هغه پښتو تاریخ مرتله نشته پتا کنه نو هغه وجه دا چې زمونږ هغه سلیبس نه غشي بالکل دې ختم کو نو دې تاسو خپل د غم ویل شي بدقسمتی مرته مونږ ویل شو حکومتي سطح باندې زما رونو ډیر زیات خې خبرو کې یک یو خبر زما د سویل به ډیر زیات خو خښوا او مونږ وایو کنه چې یو د کوم لکه یو مشر نام پته لګی دا چې دا خاندان څنګه دی اوس مونږ د ماشوم نام پته لګو چې دا خاندان څنګه دی بد قسمتي ډیر لکه ما تخپل ځنی ډیر درد ملایږي په دې خبره باندې چې دلته مونږ سره سونه پښتانه
لکه زما سر واسطه راځي کنه نننۍ خبر نننۍ خبر دا چې زموږ نن یو میټینګ مونږ دا پیرنټس راغوشتیو کنه نو تاسو یقین ساتئ چې په 30 پښتنو کې صرف درې راغلي او 27 نو راغلي په تیر شو کې صرف درې کسان نه راغلي او 27 نو راغلي جی او آی سر ما ټلیفون کانټیکټ شو کنه بس چاوی یاره زه مصروف یم چاوی زه فلانکی زه کې مچا ایون یو خو پکې راته دا و چې یاره مونږ دومره خوشی و چې تاسو په میټینګ ته راځو دا حقیقت خبره ده لکه کنه دا مونږ د برډر بدقسمتی خبره چې مونږ خپل ماشومان ا